السلام علیکم. زه څو نو خبرې کوم او دا د غزل د کراچۍ نه څو ورځو نه موږ ویډیوز ګورو چې ثوابۍ کې مطلب اشراګان ضلع به درکوي او احتجاجونه دنیادار شروع کړي. د ټولو پهله خبره خو زه دا کوم د دنیادار دونه روزګار شو چې اوس په اجراګانو باندې د دوی فوکس دی او اجراګان ضلع به درکوي. صحیح شوه. یو امیر صاحب د په ویډیو کې لګیا دی چې دوی بیا راوځي احتجاجونه کوي، هغه کوي د جمعرات په ورځ ټایم دی، نو تا دوی له بله ضلع کتلې ده؟ دا خو پښتانه دي، دا ستا په شانتې د خلکو نه پیدا دي. ته چې راوځې په دونه ګیره باندې ویډیو کې چې دا ضلع به درکوي، احتجاج ته پرې نه دی او څه نومې دی. دا اوس مخکې ځل کې چې واقع شوه په جومات کې ماشومې په وهلو مړ کړو، هغه چا مړ کړو؟ هم ستاسو په شانتې هم ستاسو خلک راپاسېدو مړ کړو. زه به ټول قاریان نه ټارګېټ کوم، په دې کې څه خم شته، په دې کې څه بد هم شته، لکه ستا په شان پکې دي چې ماشومان مړه کړي. ښه د ماشومانو سره چې په جماعتونو کې ریپونه اوس دلته کې یوه ویډیو وایرل شوه په کراچۍ کې چې کوم دی نو هغه یو 99 ویډیو جوړ کړي د ماشومانو سره ریپ کوو. دا چا؟ دا خواجه سرا خو نه دی. خواجه سرا د چا ګیټ له نه ځي چې ماله راشن راکوي، خواجه سرا د چا ګیټ له نه ځي چې ماله فنکشن له راشئ. پوه شوې؟ خواجه سرا څوک نه تنګوي. مونږ د چا جنۍ سره غلطه نه کوو، مونږ د چا ماشوم سره غلطه نه کوو، مونږ د چا سره هم غلطه نشو کولی. دا بې زبانه طبقه ده، ته راپاسې دونه ګیره 15 وخته ته کونه انځې، نو ته یې د اجراګانو دپاره انځې، ته راپاسې ته اجراګانو ته مسلې کې چې دا ضلع به درکړي. تا ولې ضلع کتلې ده؟ شرم تاله نه درځي چې ته د جومات نه راوتې یو تا مونځ اودس ته مونځ اودس د خدای دپاره کې د اجراګانو دپاره نه کې. ته څوک چې اجراګان به ضلع به درکړي، اجراګان به وباسي، ته څه خدای دا سراسر ناجایزه ده. دا اجراګان ټول پښتانه دي، دا هم ستاسو د خلکو نه پیدا دي. دا به په دغه ځګي کې ناستي دوی چې ته ضلع به درکړي، نو دوی له به ته ضلع ګورې به درکوي. دوی به چېرته ځي؟ کور ته به یې بیا بوځي. ته راپاسې اناونس کوې او دغه د مایک دې نیولی چې دوی احتجاجونو ته هم پرې نه دي ولي. خیر شه، ستا ګیټ ته خو نه دی ولاټانې ماښام روټۍ غوښتې تانې سهار چې خپل بچي کنټرول کوي، خپل بچي په خپل موټو کې واخلي، خپل بچي د لاسونو نه وتې دي، نو پردي اجراګان هم ټارګېټ کړه. اجراګان واجبه قانون دی. تاسو په نور چا وس نه رسي اجراګان راونیسي، هغه خلک راونیسي چې کم خلک ظلمونه کوي، کم خلک چرس خرڅوي. تاسو د اجراګان له پنشن مه ورکوئ، تاسو د اجراګان له پیسې مه ورکوئ. د هغوی په نصیب کې چې خدای څه لیکلي هغوی په چار دیواره کې هغوی خپل بیلونه په خپله ډکوي، خپله روټۍ خپل رزق په خپله پیدا کوي. هم ستاسو دا ځوانان ورکررانه نوځي ناستي، دوی خو یې په زوره نه راولي او بیا د هغوی په ځیګونو کې بدماشیان هم کوي. تاسو ته د دې خبرې علم شته که نه؟ نو خداره پلیز د خواجه سراو نه واړوئ. دا پښتانه اجراګان دي، هم ستاسو د خلکو نه پیدا دي. دغلته کې که یو ګلی والا احتجاج کوي، پای کې به یو کور داسې چې یو ماشوم به د هغوی د کوره مې ده، چې کوم خواجه ته یو ماشوم به د هغوی د کوره مې، دا ټول پښتانه دي. داسې نه مهاجران دي او نه دغه دي. پوه شې؟ دا هم د دې پښتنو بچي دي. دوی اوس راپاسدو کې دا غیرت نه دی، دا بې غیرتوب دی. ته خدای نه ویرېږه، ستا نه به زه ښه یم، ستا نه به زه په دې ښه یم چې د په زړه کې به مې خوف وي د یو انسان به زه مدد کولی شم، د چا زړه به نه ارزوم. تاسو راپاسېد ایله بیله د خواجه سراو چې کوم دی، الحمدلله موږ نه چا خور مور ته سپک ګورو، نه چا سره زیاتې کوو، نه چا سره. تاسو نو به خواجه سرا هم ښه یې، موږ هم الحمدلله ډېر. زما دا خبره که په چا بده لګېدلې یا به بد کسې په هغې به بده لګي. زه ټول نه ټارګېټ کوم. الحمدلله ډېر ښه قاریان هم شته. الحمدلله هغې خلکو دپاره دا میسج دی چې کوم خلکو اجراګانو پسې راغستې ده او دا خبرې کې ډېر ښه پښتانه هم شته، داسې پښتانه هم شته چې اجراګان په سر نه ولاړ دي ویډیوګانې کې چې ولې دا به چېرته ځي. مونږ ټول نه ټارګېټ کوو، خو چې دا کم د اجراګانو خلاف راوتې دي. خو دې ته وګورئ، لاړ شي چې په جومات کې چې دا دونه ګیرې هم غټې کړې دي که نه، خپل له خدای نه معافي وغواړئ، به اجراګانو تمکې پسې مونږ راغلو. یو ګیلاس اوبو کې ځان مړ کړې ظالمان. ته 15 وخته چې